السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جات من دكتور كو زين بلال حمزة وتاسكور جرار تكنيكال شانل كتر كو نني ويدي كي بتس تاسو تاسي سو طريقي خيم بالكل يونيك طريقي تاسي زبردست طريقي جي تاسو بعد الانترنت نا پیسے سنگت ہے زمن پختان نو او سم بھاگ اڈ مو کی اختر یو پل کلکنگ کی او پل اکاؤنٹ پخ پل ڈسیبل کی منوال ز تاسو تاسي او درسلو 15 طریقي خيما چې بالکل زبردست طریقي او تاسو پکار هم کولی شي چې پیسې د انټرنیټ نه ترلاسه کړي. منوالو لومبین نمبر دی ویب سایت. کوم یو ملګری ویب سایت جوړول شي او بیا په هغه ویب سایت جوړول خو انتهایی آسان دی. که تاسو په انټرنیټ باندې ډېر ویډیوګانې دغه شان پرتی چې ویب سایت به څنګه جوړو بلاګ به څنګه جوړو کوم کس چې بلاګ او ویب سایت جوړول شي هغه دې خپل ویب سایت یا بلاګ جوړ کړي او د هغې نه بعد چې کوم دی نو په هغه کې به خامخا څه پوسټ کوي. پوسټ مطلب دا چې داسې آرټیکل به پکې شیئر کوي داسې څه اشتہارات به پکې شیئر کوي چې هغې ته خلک راځي او هغه اشتہارات خلک ګوري نو د هغې نه بعد به تا ته ایډسن چې دی مقدر کړي او تاسو به خپل چې کوم اشتہار دی د ایډسن والا هغه به ستاسو ویب سایټ کې لګېږي او انتهایي زیات نه زیات ارنینګ به تاسو کولی شئ. خو مینهوالو دا طریقه لږ شانتې مشکل ده زمونږ د پښتنو وروڼه کوم داسې ویب سایټ جوړېدو چل ورځي نو بالکل ایته آسانه ده خو زیات تر مینهوالو ته به دا طریقه ګرانه وي. دویم نمبر دی ایڈ موب. مینوال تاسو به ویلي چې تاسو وایي چې ایڈ موب پیسې نه ګټي. مینوالو ایڈ موب نه پیسې ګټلی کېږي خو چې چا له صحیح اپلیکیشن جوړولو چل ورسي. کوم ملګري چې بالکل صحیح اپلیکیشن جوړولی شي مطلب دی بیا پلی سٹور ته اپلوډ کولی شي او خلک یې ډاونلوډ کړي نو د هغه نه بیا ډېر زیاتې پیسې تاسو ګټلی شي خو چې بالکل صحیح اپلیکیشن وي. لکه مثال کې زه به تاسو ته واخلم داسې به واخلو چې ویډمیټ چې کوم دی نو هغه صحیح اپلیکیشن دی یوټیوب وغیرہ داسې ایم ایکس پلیئر چې شو څونه پلیئرونه دي هر څه ایډیټنګ والی اپلیکیشن دي هغه ټول صحیح اپلیکیشن دي. دغه اپلیکیشن که تاسو جوړولی شئ نو بیا د ایډمون نه تاسو پیسې هم ګټلی شئ خو دغه طریقه هم ګرانه ده ځکه چې څوک اپلیکیشن جوړولی شي نو هغه ته بیا دا طریقه آسان دی چې زه به اکاؤنټ څنګه جوړوم او زه به د هغې نه پیسې څنګه ګټم نو هغه طریقې ته معلومې دي. خو دریم نمبر چې کوم درای زمونږ دی یوټیوب. د یوټیوب نه پیسې څنګه ګټو مینهوالو که تاسو په یوټیوب باندې ویډیو اپلوډ کوئ او د هغه ویډیو تاسو خپلې ویډیو وي مطلب دی چې ډبل چینل نه مو ویډیو نوی ډاونلوډ کړئ خپلې ویډیو تیار کړي او یوټیوب ته اپلوډ کړئ تاسو بالکل پیسې ګټلی شئ. مینهوالو د هغې دا طریقه ده چې کله تاسو کم از کم تاسو د ورځې دوه درې ویډیوګانې اپلوډ کوئ نو بالکل تاسو د یوټیوب نه پیسې ترلاسه کولی شئ او ډېره آسانه طریقه ده. خو دا پکې لازمي ہے چې تاسو خپلې ویډیو تیار کړئ دا نه چې ډبل چینل تاسو ویډیو ډاونلوډ کړئ او هغه بیا اپلوډ کړئ په دغه باندې کاپیرایټ راځي دغه وخت کې ستاسو چینل سسپینڈ کے دے ہم شی نمینوال اور پسی چکم دے افیلیٹ مارکیٹنگ دے دا ہم ڈیر آسان طریقہ سنگ جتا اس پر یوٹیوب باندې کار کولی شے دینا مخ کی ویب سائٹ او ایڈمو بیا مایات کو دا گا کی زمن رونا کانش کولی دا ینا بعد چکم دے یوٹیوب کی کولی شے اور پسی افیلیٹ مارکیٹنگ ڈیر آسان طریقہ دا افیلیٹ مارکیٹنگ دس یا او کار دے لکا پا بازار کے مطلب دی یو کپنی دا ہاگا یو پروڈکٹ جوړ کو یو سیزه تیار کو هغه تاسو ته وچ داتا سو خرڅ کین زه به تاسو دې کې پرسنټیج درکم نو دا دغه شان بلیډ مارکیټ هم یو کمپنی دا مطلب دې مختلف کمپنیان دي ای سر تاسو ځان ټچ کولی شي صرف به هغه تاسو لینک در کی هغه لینک پتا سو په خپل فیس بک پیج وی مطلب دې هغه پیج کم کې لایکس ډیر وی نو تاسو بالکل خو ارننګ کولی شي هغه لینک به تاسو خپل پیج کې شیر کې فیس بک کې به شیر کې دا باندې کې تاسو واتس اپ پیج وی گروپ سوری پای کے شیئر کے کپا لنک باندې چا کلک کو او ها وسیز یا واغشت نو بالکل تاسو ته بدهغه پرسنټیج در کوي پشلو کې تاسو پاس سلو کې تاسو شلو په هم در کولی شي دغه رنګ لس روپے هم در کولی شي کا سیس قیمت چې دی زر روپے قیمت دی نو تاسو پکې 100 روپے کمیشن در کوي او کپ دا لازمی چې پاغه لنک باندې چا کلک او وسیز یا واغشت نو مینوالو کا چا فیس بک پیج لائکس ډیر وی نو بالکل تاسو افیلیٹ مارکیٹنگ دا شانته اکاؤنٹ تاسو هغه سره جوړ کې او دا هغه نتا سو لینک راغله هر یو پروډکټس کی دیش پای کې پای کې ګوره دا سه بلین هر سو چې موبایل شو کمپیوټر شو لیپ ټاپ شو هر سو پای کې کی دیشي هغه تاسو واخ لینک صرف کاپی کې او یک پتاست مخامخ لیکلی تاسو باندې کې موږ دومره پرسنټیج درکو ها پرسنټیج تاسو درکی او تاسو پته پاگل لنک بھائی چاوا شن بالکل وستا سو اکاؤنٹ تھا پیسی زی نو دا ہم ډیر آسان طریقہ دا نو مینوال زمنگا پختانی چکم دی
یو خو چې کار کوي نو خو بس یو ډېر بره دي خو خپل اپلیکیشن جوړولی شي دغه شانتې ویب سایټ هم جوړولی شي خو بله خبره ده خو زه د هغه ملګرو لپاره خبره کوم کوم چې لږ ښکته لیول والا دي نو هغې یو په یوټیوب باندې کار کولی شي بالکل تاسو په یوټیوب باندې چینل جوړ کړئ انشاءالله زه ګورم چې تاسو ته د یوټیوب ویډیوګانې هم سټارټ کړم چې تاسو به بالکل صحیح چینل څنګه جوړوئ مطلب مې دا دی چې تاسو یوټیوب ته ویډیو اپلوډ کړئ هغه ډېر کسان وګوري د هغې طریقه کار بسي او سبسکرایبر به څنګه سیوا کوي نو انشاءالله زه دغه ټول کورس به انشاءالله زه شروع کوم تاسو د یوټیوب دپاره او افیلیټ مارکیټنګ چې نو دا هم تاسو په یوټیوب باندې ډېرې ویډیوګانې دي پرتې دي که تاسو غواړئ تاسو په فیسبوک پیج شو یا تاسو سره دغه نور سوشل میډیا انسټاګرام ټویټر په دې کې تاسو سره کسان ډېر وي نو بالکل تاسو په افیلیټ مارکیټنګ باندې هم کار کولی شئ د هغې مثال یو کلیک بینک هم دا یو طرف شته دی د یو ویب سایټ شته دی کلیک بینک هم همدغه کاري چې په هغې کې تاسو دی به تاسو ته لینک درکړي هغه لینک به تاسو خپل چې څومره سوشل لینکونه یې په اپلیکیشن دی په هغې کې تاسو شیر کړئ تاسو په فیسبوک کې شیر کړئ تاسو خپل پیج په هغې کې شیر کړئ تاسو واټساپ باندې څومره ګروپونه پای کې شیر کړئ که چا هم پای باندې کلیک کړو سیز واغشتی شو تاسو دا پیسې درکړي نو مینهوالو دغه دوه کارو تاسو کولی شئ د دې نه بعد راځي فریلانسینګ که چاله د ایډیټنګ چل ورځي هر څه ایډیټنګ وي که آډیو وي ویډیو وي فوټو ایډیټنګ وي دغه رنګ یې ویب سایټ جوړولی شي چې څه هم کولی شي یا آرټیکل لیکلی شي څه خطونه لیکلی شي نو بالکل د دې لپاره فریلانسینګ هم شته دی چې پای کې خپل کار وکړي هغې دا طریقه کار دی مثلا زه به واخلم د تصویر ایډیټنګ په هغې کې به تاسو ته راشي چې موږ ته دا تصویر جوړ کړي تاسو به د هغې فکس ریټ وي مطلب دی $5 $6 به د هغې فکس ریټ وي نو په $5 باندې به تاسو یو تصویر جوړ کړي هغوی ته به ولېږي به تاسو ته پیسې راولېږي نو دغه فریلانسینګ هم دغه ډېر اسانه طریقه ده نو مینهوالو که تاسو بیا هم په دې خپل ایډموب کې اخته سیلف کلیکنګ کوئ نو بالکل د دې نه سایټ ته شئ دا یو نه یو ورځ به ستاسو اکاونټ ډیسیبل شي زیاتره ملګرو پکې داسې کمنټس راغلل یو پکې ویل چې ما نه کم از کم ۱۰,۰۰۰ روپۍ رانه لړې مطلب څه مطلب اکاونټ ډیسیبل شو بل 8,000 نه ختم شوې نو مینهوالو دا ضرور بندېږي دا چینل دا د موبایل اکاونټ یو نه یو ورځ به دا بچ شي خو د دې نه سایټ ته شئ تاسو په یوټیوب باندې کار شروع کړئ دغه رنګ یې تاسو ته ما وایي افیلیټ مارکیټنګ باندې کار شروع کړئ ډېر اسانه طریقه ده دغه رنګ د بعضې ایپس نه ځان هم وساتئ کوم چې ریفرل لینک وي نیټورک مارکیټنګ چې کوم یې تاسو ته ما ویلي چې تاسو په دې لینک باندې کلیک کړئ او تاسو په دې اپلیکیشن نه پیسې وګټئ نو دغه هم تاسو ته نشي ګټلی هغه کسان دې ګټلی شي چا چینل یوټیوب وي نو مینهوال امید لرم چې دا ویډیو ستاسو خوښه شوي او تاسو موږ ته 10 کمنټ وکړئ چې موږ پرې خوشحاله شو خوشحاله مطلب دا دی که تاسو سره د ایډموم نه پیسې ګټلې نو بالکل تاسو کمنټس کولی شئ که تاسو د یوټیوب نه پیسې ګټلې بالکل تاسو کمنټس کولی شئ او که غواړئ چې موږ ته یوټیوب کورس شروع کړو چې موږ پروفیشنل یوټیوب چینل جوړ کړو او پروفیشنل یوټیوبر جوړ شو نو بالکل تاسو موږ ته کمنټس کولی شئ ویډیو ضرور لایک کوئ د روان ویډیو پر مالی جدر کړئ د الله په امان